آداب د مدینی منورې ستاسو دړان دی بیانېږي. حالات زندگی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په تیرا جمعه کې مونږه د حضور پاک د کلی مبارک او د حضور علیه الصلاه والسلام هغه حالات بیان کل چې کوم ابتدا د هجرت سره تعلق و. یو تاریخی نقطه دلته دا هغه دا چې د دې ازمکې په بعضې حصو د دې کې داسې یو شک و شبه وه چې دلته د بعضې مشرکینو قبرونه و یا د هغوی د ناستې د پاستې بعضې ځایونه و چې هغې خلقو ورته احترام او ادب کولو، هغه عادتی اعمال د هغوی ختم شو او الله جل جلاله حضور پاک ته وفرمایل چې محبوبا دا ستا د عبادت او ستا د اخیری ژوند د اوسیدو ځای دی. نو په دې ځای کې بعضی بوټي د قجورو چې هغه حضور علیه السلام صحابو ته امر وفرمایلو دا بوټي وباسئ، او د حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کور مبارک ته اشاره وکړه چې دغه طرف کې دا بوټي وکړئ، ځکه د حضور علیہ الصلات والسلام بچ په مانځه کې ودرېدلو نو دغه وقت کې د بیت المقدس طرف قبله وه. بیت المقدس طرف ته ربی علیہ الصلات والسلام او صحابه منځونه کول، نو د حضور علیہ الصلات والسلام بیت المقدس کې به چې کله حضور علیہ السلام مخ مبارک ګرځولو نو ړومبی کور به په نظر د ابو بکر صدیق رضی الله عنه راتلو. نو دې طرف ته نبی علیہ الصلات والسلام مبارک ارشاد فرمایلو چې دې طرف ته تاسې دا د قجوري بوټي دې ځای نه وباسئ او هلته وکرئ. بیا نبی علیہ الصلات والسلام مبارک ارشاد فرمایلو چې تاسې د مسجد نبوي دپاره درې دروازې پرېږدئ. په یوه دروازه باندې برفت و آمد د رسول الله مبارکو طول و صلی الله علیه وسلم، او په بل دروازه باندې به د عامو خلقو تلل راتللو، او یوه دروازه د حضرت سیدنا ابوبکر صدیق طول و رضی الله تعالی عنه مبارک ته پرېښودله. په دې باندې به زما د غاری سور یار راځي، دا د ابوبکر صدیق طرف دروازه شو. الله رب العزت مونږ تاسو بار بار د مدینی منورې مبارک ازمکی دیدار او زیارت بار بار نصیب کړي. که تاسو دې طرف ته لاړئ نو کله چې باب السلام ته راننوځئ نو په دې باندې مخامخ باب الهجره لیکلی، باب الهجره بیا دې خوا داسې وړې وړې غوندې دروازې دي، دا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک د کور بعضې کړکۍ دي او بعضې دروازې دي. اسی یو خبره زیمن کې دا کوم بیا خپلې موضوع نه ځمه. حضرت سیدنا امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه چې کله حکومت راغې امیر المؤمنین شو، نو هغې بعضې تغییرات راوستل په ابوابو د مسجد نبوي کې، او لارو کې وسعت راوست. بیا د بازو دروازو نه به یا د کړکو نه به د ماشومانو آواز راتلو، نو هغه دروازې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه. حضرت سیدنا
عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ عرض فرمائلو چھوٹول دروازے بند کی کیا آواز ناراضی صحابہ کرامو جی چاچی دی خواہ کڑکی وی نو آگئی بند کرے لیکن مسجد نبوی اندرون تنیزدی نیزدی کورنو لیکن حضرت سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ مبارک چراغے نو دا بعضی صحابہ پا دی مخنو کی تغییر راغلے ہو وہ بیا امیر المؤمنین نہایتی فکر او سوچ والا سڑے ہو صحابہ راجہ مکڑل او وی فرمائل چستا سے ذہن کے دا خبر راغلا چکن دی عمر بدا ابو بکر دروازی بند کی واللہ ما دا رسول اللہ نا بار بار لی دل کڑی دی چی رسول اللہ مبارک با دی خواہ چی سلام اگر زولو نا دا ابو بکر صدیق دا کور دا نقشہ بیٹھو لی تصور کی راوستا او ما تا بے فرمائل چی عمر ابو بکر صدیق ما سر دیر لوی احسانات کڑی دی ز کلم داغی دروازی نا بندو کلم داغی کڑکی نا بندو لیکن دا سوجی نای چی بندولی نو بیا یو وینز و دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کور کے خدمتگار ہوا اگی او فرمائل چی زمون دا کور نا بیا آواز اچت شوی نو من با دیر سوچ کولو چی یرا عمر دا سوجی نا دروازی بند کری اگا دا چی دا جماعت منز کون کو پا منز بعد اثر پری نوزی نو بیا بو من پا کور کے دیر محدود اسی دلو نظر بم دیر خبر بم دیر پا یو حد کے وا دا حد نم تجاوز نہ کولو نو عزیزانو دا غزے کی دا دی جمعات چکم ازمو کوا دا بوٹی واغسل او دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کور مخی تا دا بوٹی ہو کرل بیا میں حضور پاک اعلانو کو چھ اے صحابو دا مسجد نبوی دا ہر یوی دروازی درشیانی دا کانو پا دیوال کی بند کئی نو دا کانو برجی ورتو خیجولی ہر یو دروازی دا کانو برجو کی دروازہ بند کڑا او بیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل چھ دا دین بعد دروازی مکملی شلی اس با دا دی دیوالونو چھ کم تاسی تا پارز امر کم نو دا دیوالونو بجوڑو چھ بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک شا تا دیوال چکم بیت المقدس تو یعنی دا قبلی طرف دیوال چکمو دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابو تا آر رکو او اغا خختا دا خطو نے چکمی ویستلیوی صحابو اغا خختی راوللی او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا حق دیوالون مبارکو با خختا کی خودلا او بیا با ورباندی نور خطا اچولا بے بے خختی کی خودلی تردی چھو حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک بنفس نفیس خپل دا مسجد نبوی دا قبلی طرف چکم دیوالو چھ اگا وقت کی قبلہ بیت المقدس توا یعنی دازیوا دا دیوال رسول اللہ مبارک دیر زر او رسولو صحابہ کرامو تیبے او فرمائل چھ دیخوا دیوال لاتاو کی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ طرف دیوال بے دا بازور آٹنگ کو دا دیوال را برابر کو نو دا خٹو خختی آو خٹی بھائی برابر اولے او پاغی باندے با حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم لاس مبارک راخ کلو یو صحابی دے دا مدینہ منوری اسیدون کے دے دا دیر عمر خاون دے آو پا مدینہ منوری کے داغی دیوال دیر مشہور دا با دیر خیصہ دیوالو نوحل دیر مزیدار بو نو دی تا نبی علیہ الصلوۃ والسلام خبر اولے گلو چی تراشا او منگ دا پار دا مسجد نبوی دیوال باندے نظر واچوا اگر چراغے چی دیوالی اولی دلو نسوی زمانی پر ابز الجلال قسم وی چی مادا سے دیوال پدا سے انداز باندی واللہ کے پٹول جن کی لی دلے وی ہی دا خوری روخیار سڑی دیوال والے دے زماتول استازی دی دا استازین قربان شاہ کلچ دیوال مبارک باندی دی استاز لاسون اوہل بے لاسون زان ترا نزدیکل بیا کور تلاڑو او کور کی خوشبوئی او داسی مزیدار اخ کو لارال بی بی تی تپوس کئی اے خاون داستا دا لاسنا مزیدار خوشبوئی روان دا
دا خوشبوئی تا دا کم ذہنہ پیدا کرے دا ورطوی زمادی پر رب ذوالجلال قسم ہوئی چہ دا ٹولا خوشبوئی دا جناب محمد الرسول اللہ دا دیوال مبارک نروان دا یو انصاری دے دا غید الرواد تیاری گی زنانتے نا خوشبوئی غواری دے پمند باندر آگے رسول اللہ مبارک چہ دا کمزان قدم مبارک دزمکی نا اوچت کرلو دے آغا خوری راو آغست لے بوتل کی بند اکڑلے آغا خوری چہ پزمکا باندیوی نرنگی خڑو او آغا خوری چہ بوتل ترالی کورد صحابی تلالی مزیدار سپنخ کلائی پیدا اکڑا او خپلور تے دا خوشبوئی دے لگو لے دا پارا ورکڑی دا بکور کی بے خوشبوئی لگے اگے بچے کلا خوشبوئی کور کے اولا گولا نخاون بیول چی واللہ العظیم چی دا جہان تمام خوشبوئی دی خوشبوئی تا نرسی گی دا خوشبوئی تا دا کم زین پیدا کرے اگے فرمائل دا ما تا پلار را کرے پا تحفہ کی چی خاون بے اولا گولا او پا کم بازار باندے براوانو دا اگے بازار خلق کو بداول چی دا خوشبوئی دا کم زین دا او دا تحدیث بن نعمت دا خبر ازکم تحدیث بن نعمت واللہ چھے دا احد مبارک اگر غر چھے کم میں حضور پاک پکے دا تکلیف سا اغسطلے وا دا اگر غرنا اگر خوشبوئی اوسم روانا دا حکچا دا زرپ سپیگمو باندے بین کرا دا زرپ سپیگمو چھے چا اگر تا نظر کرے قسم پا خودے اگر خوشبوئی تے اوسم روانا دا دا ہندستان یو عالمو دا احد شریف نے یو کانے یوڑو چی یویلو نو آغا کانی با چی کل با یغر آواغو ساغ با لندو خوالا با اکولا مولانا محمد زکری رحمه اللہ آغا مبارک فرمائی چی دا علم لارو خپل استازانو تیویل چی زدہ کانی اوچ کم خوبیاتی نا ساس کے ابراوزی او آغا عالی شان خوشبوئی کئی استازانو ور تیویل چی دا کانی جاری خلکانے سنگ جاری اور دویل دا سے چلنے چھے کل چھے عاشق دا معشوقینا جدا کی گی ناغا بنا جاری خام خواب دا معشوقی پس دا عاشق جاری وی آب وی آگا غر چھے رسول اللہ مبارک فرمائی لی چھے زما دا دس رمین دا تا سے دس رمین ہو کئی نو آگا غر پس دا معشوقا دا دی معشوقی بس با دا عاشق دا اس حصتی نا بیل شوا دا بجاری آگی دا خبر سوچ کے واغستل چی یرا زدہ خوندہ سی خبر دا دا شپی خوب بولی دلو چی خوبی اولی دلو دا دی کانی نا یو آواز ور تراغی چی تا تخپل استاز کم خبر اکڑو دا سی دا ما دا مدینی منوری دا جانان کلی تا اور سوا عزیزانو قسم پا خودے اگا کان مبارک چھے در رسول اللہ مبارک حصد بدن ورسر لگے دلے دا اگر دا جہان پا بلزے کی زان خوشحال نگنی بید اگر عاشق سینہ بکل قرارشی چھے اگر در رسول اللہ نے جدا کی گی عرض میں دا کہو چھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا شان نا قربان شم مدینہ منورہ کی اعلانو کو صحابہ کرام براتلل دیر مزیدار کل دیوال یو عالم لکلی چھے سل لاسا دا دیوال مبارک اگدو دا سل لاسا دیوال مبارک اگدو او دیرش لاسا دا دیوال پا دی اندازہ بانی پلنو یعنی داسے او داسے سل او داسے دیرش دا دیوال مبارک دا مسجد نبوی مبارک حضور پاک برابر کر پتول دا اتو رزو کی دا ٹول دیوالونا مکمل شو او بے صحابو تا اعلانو کو چی قجوری روڑے او دا حضور پاک پا امر باندی جماعت باندی چتوا چولو بیا دا غین بعد صحابہ کرامو فرمائل چی یا رسول اللہ من تا تا کور جوڑو حضور پاک علیہ السلام مبارکو فرمائل دیر خدا نو دا پا کم کوٹا کی چی حضور پاک تشریف فرما دے دا کوٹا مبارکا دا حضور علیہ السلام پلاس مبارک باندی اشارہ ورطا اکڑا
بنفس نفیس وابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ زما د کوټوی دیوال د دې زنه شروع حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم چکل دا دیوال برابر بے داغین بعد بلا کوٹا برابر شلا بیا بلا کوٹا برابر شلا حضور علیہ الصلوۃ والسلام بدی کوٹی تکل کل رات لو کل کل بوتا رات لو بیا بلالو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک ویزب ورسر ناس ما لا وادد عائشی رضی اللہ تعالی عنہ ندے شوئے کوٹھے مکمل کر دا مسنون عمل لے چھ دا وادد ظلمی دا پار مخ کے دا سکناو دا کوٹی انتظام کے گورے نبی علیہ السلام مبارک با فرمائل ابو بکرہ دا ٹولی کوٹی پخ پلخ پر زیبان دی محترم و معظم دی او دا کوٹم دیر محترم و معظم دا دا زمان دا عمر کوٹا دا بے بار بار فرمائل او ابو بکر صدیق و تو فرمائل چھ آو ما خوب لی دلو یا رسول اللہ مبارک پا دین مکم و کررم کی او اگا خوب دادے چھ دغه کوٹا ما پا خوب کلی دلو کوٹا برابر شو نوری کوٹیم برابر شو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم وعد مبارک چھ بیاد بی بی عائشی سروش رضی اللہ تعالی عنہ وعد چھ اوشنو حضور پاک بدی کوٹا کی تہجد دیر کول د نورو کوټو په نسبت باندې بدل تډیر مونږ کول او دلته با نبی علیہ الصلات والسلام وګدي وګدي دعاګانې کولې د زنانه او د پاره د تعلیم یو درسګاه هم وا دلته با نبی علیہ السلام بیبی عائشه د تعلیم ورکو بیا به د انصار او د مهاجرو زنانه راتللی او بیبی عائشه به ورته تعلیم ورکول دیو جن زمونږ د مسلمانانو لومبي عالمه او لومبي په قران او حدیث او سنت باندې پویا هغه بیبی عائشه رضی الله تعالی عنها ده او په صحابو کې لوی صحابه شپږ صحابه دي چې هغه یو عمر رضی الله تعالی عنہ دي بعض خلق لکه اهل تشیع ظالمان د عمر رضی الله تعالی عنہ په ذات باندې اعتراض کوي نن زمانہ کې بعض خلق دي چې هغه د عمر رضی الله تعالی عنہ فتوا د امت اجماع هغه نه غني او موږ یو چې د خدای نه استغفار وغواړي کم مسئلہ بانی چھ عمر رضی اللہ عنہ صحابہ را جمع کری دی منگ سیو زمان علم بسی من بسی او منگ با اجتحاد سوی چھ دا عمر رضی اللہ عنہ پا مسئلہ کی اویو چھ دا سی ندا او دا منگ چھکو دا سی دا دے وجنہ عمر رضی اللہ عنہ پا زمانہ کی دا صحابہ اختلاف اولی دلو چا پا جمعات کی شپگ رکاتا منز کولو او با بیالارو باج صحابہ وستنو سر ناس تو پا رمضان کی طول اشپا با ناس بعض صحابہ بدا سی جو سو رکات من دو اگلو لا بڑو عمر رضی اللہ عنہ صحاب عبی بن کعب رضی اللہ عنہ تا ہوئی چھ دیخوا راشا اچھ راگے ورطا ہوئی دا صحابہ سکے ویا امیر المؤمنین پتہ لگی نا خو صحابہ راضی و منزون کئی وجدا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمل ہوئی راضی زیو عمل کم صحابہ ایٹو اللہ جا مکر عبی بن کعب تا اوڑان نشت دا دا قرآن قاری دے او دا اغا قاری دے سیبا تاستا پتشتا ما خبر کرے وا یو ذل رسول اللہ مبارک ناسو جبرائیل علیہ السلام را السلام علیک یا رسول اللہ السلام علیک یا حبیب اللہ اید دو کون سردارا اللہ جل جلالہ سلام فرمائی او اللہ ویزما محبوب تو آیا چو بھائی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سورۃ مریم تلاوت کی سورۃ مریم چو بھائی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلاوت شروع کو جبرائیل علیہ السلام را چکل دی آیات او بھائی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ را رسید لو عبی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ چدا آیتنا شروع یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمہ یحیا لم نجعل له من قبل سمیا چکل دی آیات تراغے قال انی عبد اللہ
جبرائیل علیہ الصلات والسلام راغ حضور علیہ الصلات والسلام تا مخ تکیناستو مخ مبارک باندھی اوخ کرا روان دی او جبرائیل علیہ الصلات والسلام جاری رسول اللہ مبارک تم جلارا لور توی اے دا اللہ محبوبا واللہ دا اسمان دا ٹولو ملیکو گریوانو نلام دی او بھئی ابن کعب فزمک تلاوت کی دا اللہ جل جلالہو ملائک اٹول جاری ورتا او بھئی ابن کعب اگا قاری دا قرآن دے امیر المؤمنین عمر فاروق ورتوی اڑان دشا او خلوی اللہ اکبر اللہ اکبر کلچ اقامت خلاشو بھئی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ نو دیکھا بے اولی دل امیر المؤمنین ورتوی اجازت تینے تو تڑا وگنو تیلا سے اور اللہ اکبر ورتوی اے ابی ابن کعبا نن ما تپدی تراؤ دو مانزکی در رب العالمین تلاوت شروک تول صحابہ ولار دی گورے خواہ ادا شپگو رکاتنو والام ولار دی داتو رکاتنو والام ولار دی دولس رکاتنو والام ولار دی او دو دریس تو رکاتنو والام ٹول ولار دی او بی ابن کعب نیتو تڑو او عمر فاروق رضی اللہ عنہ مبارک او داغیب پشان لویل صحابہ لکا علی المرتضی زید ابن حارس لویل صحابہ عبداللہ ابن مسعود ابا حریرہ دا لویل صحابہ ولار دی او حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ عنہ نے تڑلے چکل شل رکات تراوی برابر شلے شپری میتا اور سیدلا امیر المؤمنین ورتا وی اعلان اوکا صحابہ اوتا چویترو درے رکاتا ویتر اوکڑا شل رکات تراوی درے رکاتا ویتر ابی ابن کعب رضی اللہ عنہ دعا کولا او شاہ صحابہ ورپسی آمین ویلے داغینا بعد دا سیدنا عثمانی زنورین دور راغے پا مسجد نبوی کی چاہ دا قدرت نلر لو چاہ گا دے شپگ رکاتا و تر رکاتا کی نا یو قاری با وڑان دے او ٹورو بشل رکات تراوے کولی عزیزان بیا داغینا بعد پا مدینہ منورہ کی کپشان کی دا امیر معاویہ حکومت رضی اللہ عنہ سیدنا امیر المؤمنین امیر معاویہ رضی اللہ عنہ اگی قاریم شل رکاتا کی پشان کی او کدل تک مدینہ منورہ کی دا او کپ عراق کی علی کرم اللہ وجہو کی شل رکاتا کی او کبے عبداللہ بن مسعود امامت کی نوزر صحابہ و تابعین ورپس ولار دی شل رکاتا تراوے کی او فرمائیل بھئی چپ کم مسئلہ بانی دا عمر اجماع شی دا عمر اتفاق رئے وربان دی راشی اگر اللہ تم دیر خوخی اگر رسول اللہ تم خوخی او اگر امت علماء تم خوخی تلو الحمدللہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ صحابہ تول گولان دی اصحابی کن نجوم محبوب میں فرمائی داد ہدایت ستوری دی چاچ دی پس اقتداء اکڑا دا پا ہدایت باندی شو او حضور بے گولے دا خلفاء بارکی فرمائی دن لوی دلیل چرتا دے علیکم بی سنتی و سنت خلفاء الراشدین پتا سے باندی زما سنت او زما دا خلفاء سنت نخلفاء راشدین سنت دا سے با دیکھے دا ابو بکر عملتا دیکھے دا عمر عملتا دیکھے دا عثمان عملتا دیکھے دا علی عملتا رضی اللہ تعالی عنہ مجمعین دی صحابو دی وجن صحابہ کرام اگا خلق دی چھ پر رسول اللہ دیر زید گرانو اور رسول اللہ پر دیر گران دے سمر پر گران دے دا غی من کم خبرو اے دا نبی علیہ السلام دا کری خبر روانہ دے انشاءاللہ زمن کے بعد صحابو دا غوی دا مینے و محبت خبرم کو رازم دے اخپل موضوع تا چی حضرت سیدنا ابا بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہوئی کوٹے منگ وڑی وڑی برابر اکڑی حضور علیہ السلام تبا وفدون راتلل آو نبی علیہ السلام سر بکی ناستل حضور مبارک تیوی زنانا ممبر جوڑ کو حضور علیہ السلام پہ یو جمعہ باندی منزو کو بری جمعہ تی بیا چولی دلنو پا جمعہ تیو ممبر غندہ کی پروت آو حقا ممبر دا حضور علیہ السلام مبارک چکلہ دا جمعی منظر آگے دا دی جمعی دا منظر اولان دے با حضور پاک چکلہ بیان کولو دا قجوری یو ڈڑو آگے تا با حضور علیہ السلام ڈڑا لگولا بیچی دا جمعی حکم راگے دا جمعی منظ فرضیت راگے نبیاء یو جمعہ رسول اللہ مبارک دی قجور ڈڑتا ڈڑا والے با بعضی علماء ہوئی لکا امام
سفیان سوری رحمه الله وی چې دا او مکه زنانه د چکه می جمعه وقف کړ دا منبر مسغه جوړه هغه چې اولی دل چې رسول الله مبارک درد خجوری ته لاس مبارک خود اوډړې ورتوالی او صحابو ته د هدایت او تعلیمات د قران او سنت ورکی ځکه مسجد نبوی غره یوازې د عبادت ځای نه و چې په دې کې بس صرف منځونه کېدل دا یو د مسلمانانو لویا عالی شان یونیورسټي وا په دې کې با خلق ته تعلیم ورکول کېدل دا یو بهترین پارلمانو دې کې به د امت لپاره فیصله کېدل او لوی نه لوی فیصله دا وا چې نبی علیہ السلام په دې جمعه کې د یهود سره معاهده کړې وا یهودیانو ته ویلو موږ او تاسو معاهده کو په مدینه منوره کې با منگا ہوتا سے پیو بلتا عرض نکو او کہ منگ باندی باہر نسو گرازی نو پاغی باندی منگا ہوتا سے کہ پا منگ حملہ کئی کہ پا منگا ہوتا سے کہ پا ارچا حملہ کئی در ابل جانب با ادریگی یعنی کہ پا یہودیانو کے دلا مسلمانان با ہوئی سر ادریگی کہ پا مسلمانانو کے دلا یہودیان با ہوئی سر ادریگی یہودیانو خویل دا کھلے کار دے رسول اللہ مبارک ہر فیصلہ ڈیرا د حکمت نه ډکه ده دیو جن موږ دینه ورنا والا مرګرو ته وایو چې مرګرو له سوچ کوي خبره تا رسول الله مبارک ډیر کارونه کړی خو موږ د پاره کول نه دي پکارو لومبه رسول الله د يهوديانو سره معاهده وکړه په مدینه منوره کې دا تاسو وګورئ تاریخ سیرت ابن هشام جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه لیکلی چې د رسول الله مبارک لومبه معاهده د يهوديانو سره هغه دا وشله چه تاسی بانی سک حملہ کئی من بس تاسی تنا دفاع کو کف من بانی حملہ کئی دلا تاسی با زمان نا دفاع کوئی د مدینی دا خار دشمنان بدا زمان دا طول مشترک دشمنان صحیح شو رسول اللہ مبارک خدا معاہدہ اکڑا دا اس نبی علیہ السلام عمل کرے او عمر رضی اللہ عنہ چکل امیر المؤمنین شو اعلان کو چی یہودو باس یا مدینہ منورہ پریدائی اوزی دا خارنا یا ایمان روڑائی یا جزیہ امنائی اس رسول اللہ مبارک یو عمل کرے او د مدینه منوری یو لک لزر صحابہ دا عمل کئ نو ډیر داسې خبری چې رسول اللہ مبارک کړي موږ ته کول ندی پکار رسول اللہ مبارک ډیر اعمال کړي موږ ته کول ندی پکار رسول اللہ مبارک ډیر اقوال کړي دي موږ ته قول موږ به ګورو چې رسول اللہ مبارک د دې قول نه بعد بیا بل قول ته رجوع کړي کنا دیو جنا د یو مهاجر او د انصاری یو غزوی نه را روانو رسول الله مبارک او اډر کو چې موږ ستړیو دوه کسان په کار دي چې هغه پیرو څوکیداریو څوک به تیار شي یو انصاری صحابي دی یو مهاجر خو موږ به ودرېږو بس حضور مبارک فرمایل ډېره ښه ده شپه شو چې شپه شو صاحب د مهاجر صحابي او د انصار د مدینه منوره اوسیدونکو صحابي خپلو کې مشوره کوي یو توئی چې اے د الله بندا اے مهاجرا ماو تا بخسنې واچو شپه وګدا د جمی شپه دا داش په ماو تا باندې دواله چې څوکیداری کو اسنا چې خوب را باندې راشي غلب را باندې راشي اسنا زه او د شما تا باندې خوب راشي ماو تا بخپلو کې مسلو کو غدا چې شپه به دوه حصی کو نیم شپې پوری به یو مرګره یخوی ویخوی بیا به بل حصی د شپې د پاره بل مرګره را پاس وی ډېره ښه ده خسړې اوچت کو د انصاری صحابي لومبه پیر په څوکیدارۍ باندې د هغې خسړې را ووتلو مهاجر ته وی اے مهاجرا ته په آرام ودشه زه به نیم شپې پوری څوکیداری وکړم بعد نیم شپې نه به ته را پاس بیا بتر اپاس کی تبسم کی داش وڑی رکھنا دے انصاری صحابی کلا چ ٹول مر گری آرام شو نیت اتڑل اللہ اکبر درکات مان زبان الحمدللہ رب العالمین ددین بعد سورۃ کہف شروع کو سورۃ کہف چنی میں ترا اور رسیدلو یو دشمن پا غر باندی راو چل شو چگور یو سڑے اولار دے مانز باند اگی دا آگی زین غش برابر کو دائی روخ پا دی پتن بانی اوشتلو پا مانز والار دے اگا غش دزار نا اوشتلو دا سی اگر زولو لیکن سلام گر زینا رکو او سجدی تزینا امام مالک رحمت اللہ لے فرمائی وی دا صحابی والار دے تردی چی بے ور باندی بلغش راغ
لاس باندھی او لگی دلو لاس نے غش او استلو بہاری گزار او پمان زباندے والا بل غش ور باندھی راگے دری غش او لگی دلو سورت کہف خلاش اگر سڑی سوجو کو چی داخو ادری گی اور اگر چی کل سجدی تلار حضب اور باندھی غش گزار کر کل چی سجدی تلار غش ور باندھی ان لگی دلو دیم رکات ادری دلو شپنی میں نو اختل سورت کہف خلاشو او دین بعد حامیم سجدہ دا سورت شروع کسے دا لگی دے تلاوت گئی دا مرگر را پاس دو چلکا شپخو غالبن جنی میں تیرا شوے دا دستور پہ حساب باندھے اگر ادرے دلو دے مرگری تو ہوئی تو خیر کو گاڑے تازہ کا مانا دا جس طرح پاس دل کچھ کل آ کر سلام ابر زولو ندی تو بدن نویل روانے دے اور تو اللہ بندہ دا سے چل لے ساد بدن نہ ہوئی نہیں روانے دی اور تو اللہ بندہ پمانز چ ادرے دلم سورت کہب منی میں تو اور سولو یو کا شراغ پتی سے الگ دم زان نمی او سلو امی غر زولو بیا بل کا شراغ دریم چراغ بیا گا دشمن پزان پوشو لاڑو سجدی تلاڑم بیرا باندھ غش اور اول خو پمانے دی لگی دلی دی وردو دا اللہ بندن استاد بدن کی دا غش لگی دل دی بس پر درد کولو وی واقعی خبر دا درد بے او خو چی اللہ تا ادرے دلم زمان دی دا خدای پزاد تسموی دا ٹول دردونا دا اللہ رب العالمین دی مین و محبت نا قربان شد ما تا پتم بے نا لگی دل دا دا مدینی انصار دی گورے خان رسول اللہ صحابہ پدیو بھائی اعتراض نہ کو خان منگا استاد سے علم بس علم نہیں زمنگا استاد سے بس معلومات ہوئی دنن زمانے دے مولا بس معلومات ہوئی خصیب دے اردو کتاب گورا او دارنگ دے پختو کتاب گورا او سناس دے عربی او دری ٹکو باندے منگا پویو گو کچارن پا صحیح معنو کی دے عربی دے لغت تپوسو کو خدے کے پاغی بانے پویو گو بے دے صحابہ مبارک دے مولا سے کتاب میں قتلو ناغلی کلیو چے عمر رضی اللہ عنہ پا قول باندے دا اجماع چھے دا اجماع بانے کچا عمل انو کنو پدی بانے امت نو گنانگاری گی انا للہ و انا الیہ راجعون دا زمان علم دے بیارو سرو کی جو صحابوں پس خبری نہیں دے پکار او پلوئی چھے عمر رضی اللہ عنہ مبارک دا حج تمتو قائل نو مانا دا چھے حج تمتو پا امت کی درے حج دی پا منگ بانے پا اسلام کی یو حج افراد دے یو حج قران دے یو حج تمتو دا مولانا صاحب لکھے پخپل کتاب کی چیرا عمر رضی اللہ عنہ نو پوچھوے اگر حج تمتو قائل نو انا للہ و انا الیہ راجعون او بیاوی صحابہ پس خبر مت الگ اتا لگے دبل چا او خبر ادا دا کہ پا افتداء دا اسلام کی دا صحابی دا بدلنا غش روزی اوینی روانی گی خو بیا دیا صحابی تا وی رسول اللہ مبارک چی دا بدن نوی نا لارا او دس مات شو مونزم پا مات شو خو سامون شو از گتا دا دی وقت پوری دا علم او دا مسئلے معلومات نو نصحابی کرام دا دیر لوی خلق دی نن سوان خلق منگنا زمان دا جبی دا سو شوی لکا توری او غشی لکا دا تور او دا غشو نا چی سک محفوظ نی زمان دا جبی سیبا دا خوی اولیاء قبرونو کی منگنا نا قرار اولیاء خوب پاتی شو غروس تو خلقو او زمنگا جمی صاحب صحابہ تا متوجہ شو صحابہ لوی خلق دی داغوینا داغوی تفسیر اگا تفسیر دے داغوی تحقیق تحقیق دے داغوی علم علم دے او دا صحابہ غلطے نے اللہ معاف کری خدای پاکوئی زدوی نرازی دوی دی زمان نرازی شو او کمانگو سویو چی پلانکی صحابی نا دا غلطی شوی دا دا پلانکی نا دا شوی دا دا منگا دا صحابہ صفت کو کہ صحابہ کرام غیبت کو داوی توہین بیان او خلق او پدی کے سخیر دے پدی کے سخیر دے چتے تو امت دے صحابہ دے کبار بے دبی بیان دی وجہ نہ مدینے منورے متعلق نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا ابو ہریرہ حدیث تے او چار اگست تے امام بخاری را اگست تے چار اگست تے امام مسلم را اگست تے ابو ہریرہ سو کو ابو ہریرہ طالب العلم دے رسول اللہ مبارک شاگرد خاص دے رسول اللہ اگر فرمائی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمائی کہ ما رب العالمین امر کرے دے اے حضور فرمائی ما اللہ رب العالمین امر کرے دے داس قریہ کی اوسے گا چٹول قریہ بد دی خیٹی ترازی ٹول کلی بد دی خیٹی ترازی مانا دا مدینہ منورہ با ٹول کلی دی تا محتاج کی
دا ټول کلی به اخري دی کلی دلار شخه حضور فرمای ما تعالی امر کو چې مدینه منوره تلار شي. حدیث د چا ده؟ ابو هريره راغسته چا ده؟ امام مسلم او امام بخاري. بیا را تعالی رب العالمین فرمای اے زما محبوبا ورا مدینه منوره داس خار چې دا خار بس پاکی خلق بد خلق بدی خار ته ناراضی او کدی خار ته بد خلق رارل ابدل ته اوسیدل نشی دا بد خلق د ځان نه داسې اوباسي لکه اوسپنې ته چې اور بل شي او د ځان نه خیرې اوغورځي داسې مدینه منوره خیرن سړی په ځان کې نه پرېږدي. دلیل ته ګوري، حضور علیه الصلات والسلام ناست، یو بانډه چې راغې، یو بانډه چې د عربي دی راغې، حضور علیه الصلات والسلام ته وایي اے محمد ابن عبد الله صلی الله علیه وسلم ما پتا باندې ایمان راولې ما تا سره بیعت کړې دې وای آو وای زما بیعت واپس والا ز ایمان نه راولما. نبی علیہ السلام فرمای ولی نه راول ور توي چې کلا زمدنی طیبه تر اغلم ما ته تب ولګی دلا ز بیمار شوما ما باندې مدینی هوا صحیح نه دا فلهذا ما د اسلام نه اوباسا. رسول الله تو فرمایل داس نه دا زتا کلم د اسلام نه اوباس ما د اسلام تغر خوډیر سیوا د اسلام صدر ډیر سیوا ده دا خبره دی بدلکا. حدیث کے راضی بیور ترا چی یا رسول اللہ ما د اسلام نه اوباسا زک مدینه منوره کی اوسیدل نشما ما باندې تبرال زو اوسیدل نشما. بیا وته حضور فرمایل نا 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 زوا پس لار شا. بیا ورته وینا پدریم زل باندې راغ رسول اللہ مبارک تینا مخواړولو دی روان شو کڑے واغستلا. حضور صحابہ راجہ مکڑل ورته وی اے صحابہ کرامو زما رب العالمین ما ته فرمایلی دی چې مدینه منوره ځان کی مردار سره پری دینا دا رنگ دې بیکار عقیده والا انسان ورتلل نشی د چاچا عقیده خراب وی د چاچا دا عقیده نوی چې د مدینه منوره خورا د سرو زرو نه بهتر اده ټول وی بهتر اده د مدینه منوره کانی د یاقوت او زمرود نه بهتر دی د رسول الله مبارک د کلی هوا د جهان د ټولو هواګانو نه بهتر ده. دا ایمان چې اون ساتي نو بیا د مدینې منورې ته نه راځي. ګورئ مولانا شیخ الحدیث محمد حسن جان شهید ملت اسلامیه نور الله مرقده استاد الحدیث هغه مبارک فرمایل و یو سړی راغې مدینه منوره کې شپه راغلا روټۍ خوړلا ماستۍ راواغستل او دای وویل چې دا ماست تراو دي مرګرو ته وي د مدینه منورې ماست تراو دي تندې راغون کو شپه کې مو ته محبوب خوب تراغې اوزه زما خار کې مو اوسېګا زما د کلی د مستو دي غیبت کړې زما په خار کې مو اوسېګا. د هندستان یو عالم دی لوی ولی الله تر شوه د شاه ولی الله رحمت الله له د دور عالم دی دیوی مدینه منوره ته لاړم الله دې موږ مدینه منوره ته بار بار بوتلې کی د مدینه منوره د جانان کله دا ډېر محترم او معظم دی د مدینه منوره خار ته چې داخل شوم نو مرګری په اس باندې سوارو زه د اس نه راخته شوم مرګری په اس روان زه د اس نه راخته شوم ډیر مزل موکو مرګرو ما ته فرمایل چې پاس باندې سور شه ډیر مزل لا پاتې دي شپه راغله د مدینه منورې حدود را نږدې شو شپه چې راغله مرګری په آرام شو ما چې کله شپې غزولې سوچ راغې چې یاره اسې نه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته شپه راغلي هغې به د امت دپاره استغفار او د مغفرت دعاګانې کړي اے د خدای بندا ځان نفس ته متوجه شم چې او د سو کا الله ته ودرېګا ودرې دل مز مې وکړو دعا مې کوله اولیاء کرام دا ډېر لوی خلق دی دا کله کله د دعا کې وخت کې سترګې پټې وي خو د جانان سره او د الله سره د معرفت ټولې دروازې کولاو شي. حاتف اواز تر راغې چې اے زما بندا
دا ته چې کوم ځای باندې ناست دی زبان دې ته جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اخر پرتوا د هجرت پسپا باندې آواز را تراله چې دا غزه دې ګوره ذرا پاسی دما سترگی میں اگلی دلی ماویل الحمدللہ چد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بخبو مبارک باندی زما قدم نہ دے راغلے سوچ را سر راغے چی اللہ ما تا علم نشتا خوی اللہ ما دا اغی خورنا چی محبوب عالم وربانی قدمون ای خودی یا اللہ زمان قدم داغین محفوظ کا چی کلد مدینی جانان تا لارم سلام می اکڑلو اللہ دی زمان سلام نصیب کی او زمانے والا ہوئی دا مدینی تک خسو واجب نہ دے دا غفل در ماتش دا پکم چی تلگی دا غفل در ماتش دا مدینی دا جانان دا کلی تلل دا واجب نہ دا حشا کو پنیز باندی فرض عین دی خوچ ستا پزر کیا گا درد نشتا ستا زر دا دا شیطان کوٹا گئی دا زکا خوچی نا ار یو غش چرا اوزی دا صحابو پا جگر باندی نا نباسی ستا دا زر دا دا شیطان ارامگا دا او دا چا پزر کیا جد مدینی عشقو ناغی ور تا پیزار اوی سلو حاج محمد امین پا کے سلور حجو نا کری پا ار یو حج کے درد رے میشتی تیری کری خود مدینی پا خور کے سپلی خوتا نا دی راولی دا درد دے دا عشق دے عبد الرحمن جامی چکل راغ دے جانان روزی تا ادھر دلو یو شاگرد ورتوئی شاگرد خود دیر تیم پوری ورتو لار دے دے جاڑی او لگے دے شنڈی خوزی گی عبد الرحمن جامی شنڈی خوزی گی لگا خبری چکی شاگرد تا پوس گئی چکل تیم خلاش ہو دیر تیم نباد دوی استاز مخترم تا دیر تیم تیر کو استاز شنڈی خوزی دلی سچلو ہو وہی چکل روزی ترا لما ویل السلام علیک یا رسول اللہ حضور پاک را تو فرمائے اے عبد الرحمن جام زما کلی ترا اغلی خو زما پسند کی ابو بکر پروت ابو بکر تم سلام کا ما ویل السلام علیک یا امیر المؤمنین سیدنا ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ بے ما تو فرمائل چیز ما سنگ سیدنا عمر فاروق تشریف فرما دے اگر تم سلام کا ما چکل سلام کو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ را تو فرمائل چو عبد الرحمن جامی ورا دا قائی نامدار کلی تراغلی دا اغا کلے دے چی دیتا با جبرائیل علیہ السلام سباو بیگارات للو او جامی احتیاط کوا بی احتیاط قدم نپرتا کوا ما چی شنڈی خوزولی ما ویل بلکل یا امیر المؤمنین زبا بیا دبی نکوما زما خبری دا سیدنا عمر فاروق سروی اغا عمر اد مدینی آداب بیانی نتوے مدینی تطلل سواجب خون دی نسیبا سوال در تکوم دا نوی رنا خلقو دا دیدی دی پستو پستو خبرو نگورے بیڑیری ترخی ترخی خبری را اوزی دا مدینی منوری دا صحابو دا مدینی منوری دا پتنگانو عشاقو اولیاء کرامو امامانو دا دی خلقو ادب و احترام ساتی دا مدینی منوری دا زمکی کم فضیلت در تبیان کم یو صحابی راگے جنگ کے لگے دلو حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک تے ادرے دلو نبی علیہ السلام داغی پہ تا اولی دل داغی وین نہ ادرے دلا نبی علیہ الصلوۃ والسلام زمگی مبارک تلاس کو خور را واغستلا او دی پس زخم باندے واچولا او بے نبی علیہ السلام فرمائل کہ چا دے دین خور واغستلا داغی د مر شفا بے اللہ او گرزی اگے تا خاک شفا وئی د سلمان فارسی رضی اللہ عنہ دا باغ چکم احاطہ دا داغین دی پلا او دا نبی علیہ السلام دا ماماگانو تفکور ترمینزا دلتا یو غنڈی دا سی ہموار غنڈی دا دیتا خاک شفاوی خور دا شفاوی نبی علیہ السلام دا دیزن دا خور را غستلی وا او دی صحاب بودی زخمی چولی وا دا مدینی خورا سے بدا گورے شفا دا دا امراضو یو صحابی را روان دے دا نبی علیہ السلام سر ولار دے او دا دری صحابہ را روان دی یو صحابی نے مخ کے داغی اثر آگے داغی ازان سر دوڑی روڑی سے روڑی لی
جواب راکو گرد غبار دوری روڑے در نبی علیہ السلام پخوا کے دا صحابی چناستے دی خپل صادر رواغستو او دا سی اکڑن دے پوزی دے صادر اونی ولو محبو علیہ السلام و سلام ورتوئی صادر لڑے کا تا تا پتہ نشتا چھے دا مدینی خورا او دا مدینی غبار دا دا جہان دا غبار سر برابر نہ دے او بے او فرمائل چھے دا ستا پس بگی مو در اغلا نتا چھے دا کم مرض نہ ارے گی دا با دی خدا دا اگی مرضون شفا ہو گرزی اے وجنا عاشقان دا مدینی منوری خورا شفا گنی خورا زان ترانج گنی امام مالک رحمت اللہ علیہ وی زمان بچے کل زڑو شو چه زر دستر گو خارخ او دستر گو اغا تکلیف ختم کم ما با ده مدینه منوری ده جانان ده کری خور را واغستا ما با خوستر گو که واچه اولا والله العظیم بگاه پوری بزر ما دستر گو را بیماری ختم شولا عزیزانو ده مدینه منوری ده خوری ادب و احترام ولی ادب لارو اوز خلقوی من دیر پویو با دیکی پویا ندا چه تا صحابو پس خبری که دیکی پویا ندا چھتے امامانو پسی خبری کے امام مالک رحمت اللہ لیتا دعوت دا باچائی وقت کو چھتے زمان کلی تراشا زبتا تا لوی انتظامات برابر کم لیکن امام مالک رحمت اللہ لیتا مرگرم او فرمائل چھ حضرت زد چلال شو دیکھری تا بلال شو اگی ورطا او فرمائل نا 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 زی اریکم اسی نچ مارد مدینی دا جانان دا کار کلی نا بہر مرگ رانشی زب بہر مرگ باندی اریکم چھ منافقانو کلال نشو امام مالک ہوندہ کی سڑے دا مدینہ منوری دا کلی ننزی دے وجہ نورنو دا مدینہ منوری دا جانان دا کلی او دا مدینہ منوری مولانا حسن جان صاحب استاز الحدیث اغم مبارک و فرمائل او زمان دا حدیث دا درس کالو زبر اصللم مازیگر جمعات مبارک تا یو کس ناس تو اغم بچار پخپو کی نیولی وا او اغم خبی مازیگر ٹیم بود اغم خبی نیمولا نیم بے سپوتا واچولا نیمه به پیشوگانو تواچه ولا دا دا حضرت شیخ رحمت اللہ علی دا خپل خلی قول دے اوی ماویل چی ارز دا پوست حکم چی اوی بلا ورز دا علم سرکین آستم چی ڈیپٹی ختم شلا ماویل چی مولانا سب دا کم زی ورزی خود ہندوستان نراغلے اوی مال چی تاسی دا غوخ دا کم زی نراغلے اوی چی دا حضور مزدوری کم دے خار کے او بیا پی دا غوخ اخلم ایمان جدا پسه که ندا او جدا سل ده چه زد مدینه منوری ده جانان ده کلو ده سپو او ده پیشوگان و خادمین ما تخلی ده دیبتی را کلی ده او زد پدی خوشحاله ما تی تپوسو که چه مولانا سب ستاسم رو مودو شو او جدا ما ترائیس سال کیگی دامی درشتم تاله چه ده کل نراغله ده مدینه منوری ده جانان کلی که مزدوری کم پا پیشوگانو او پا سپو بانی ده آقوخ خورم او قسم مولانا سب خوالو چه زد قسم خورم چه ده مدینه منوری پیشوگانو بی دومره انصافو چه کمی پیشو با تیکا واغستلا اب روانا شو بی بندر اتلالا چه بلی پیشو با تیکا واغستلا اگه روانا شو بی بندر اتلالا عزیزانو دیو جنا ده مدینه منوری ده خاوری ده غیمونگا ده مدینه منوری ده افودو انشاءاللہ بیان برا روانی جمعی تکو انشاءاللہ تیمو مدینه منوری لوفدون راتلل نبی علیہ الصلات والسلام سر وکی ناستل ملاوی دلبا انشاءاللہ د مدینه منوره دا کلی کی بریر وساری گو دیگه بیان اوگود بیان کو انشاءاللہ ما دا خوچ گرانه دا مدینه منوره را تا گرانه دا او مدینه منوره زما دین او ایمان دے چا تا بغوره وی دولت مونگتا ایمان غوره دے چا تا بغوره وی دولت مونگتا ایمان غوره دے دینو ندیر دی مونگتا دین دا پاک سبحان غوره دے دین دا پاک سبحان دا مدینه طیبی نخور شوی سیبا مدینہ طیبہ کی مکہ مکرمہ کی بھی رسول اللہ مبالک دیار لسکالہ سے دا پاس تبلیغ کرے دے دیار لسکالہ خود کل نہ چتلو نو پٹ لارو دیار لسکالہ تبلیغ کرے دے کل نہ چتلو پٹ لارو دشکیلہ او مدینہ منورہ کی لسکالہ سے دا پاس مدتے رکڑا خوچی بیار آزی دے صحابہ و پلاس کی جنڈر اسلام دا او پا اریو اوخ او اسبان دی آواز کی گی چه نعره تکبیر اللہ اکبر اگر غرونو باندی چه رسول اللہ دی شیطانانونا او دی مشرکانونا پت تیرے دلو پا اگر کلو غرونو باندی با رسول اللہ جنڈی نصب کولو در اولی با نو انشاءاللہ دی مدینی جوند دا دی غزوات جوند انشاءاللہ دامی دی نبی علیہ السلام سرا دی جہاد او دی دعوت
او د علم د خریدو دا یو داسې زمانہ ده ان شاء الله ټول بیان به ان شاء الله د مدینه منوره کو واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین دعا وکے رب العالمین خدای زمون دے ٹولو گناہوں معاف کی یا اللہ زمون دے ٹولو فریشانی ختم کی اللہ کریمہ خدایا امت دے نبی علیہ السلام کی دے یہودیانونا دا سی اختلافات چرا روان دی دا دے یہودو پروگرام دی دا یہودیان لگے دی دا ہوئی سازش دے دا ہوئی سازش دے او دے کے بڑے علماء لارشی دے مخیرہ او دیتا دا ہوئی پروگرام دا دے چھ مسلمانانو کی اختلاف راولو کمان پا مسلمانانو کی دا بیتی مادی راوستا چھ عمر دا غلطی کرے ابو بکر دا غلطی کرے او عثمان دا غلطی کرے نو دے صحابو دا کبار صحابہ دی چھ کل پا دی بیتی مادی شی دی کو بیا منگا وردن نشو نو منگ آگے خلقو تویو چھ او گولی دلو زان مگو لوئی دے دنیا پا دے لگو پیسو باندے او پا دے غلو زیرو خبرو باندے دا اللہ رب العالمین نے ویرے گئی صحابہ معیار حق دی صحابہ اکرام دا ہوئی قول دا ہوئی فعل دا ہوئی عمل انشاءاللہ منگتا دا ہر سنہ بہتر دے زکر چاہ دے رسول اللہ مبارک غلامانو ادھر رسول اللہ مبارک فدایانو ادھر رسول اللہ مبارک خواسو وزیرانو مشیرانو اے عمر رضی اللہ عنہ دے نبی علیہ السلام سخر دے عمر رضی اللہ عنہ دے نبی علیہ السلام سخر دے دے وجنہ لیر احتیاط کوئی خواہ اوزاغی مرگرو تبیان درخواست کو جدا اللہ نے ویرے گئی دیم درخواست کو دا اللہ نے ویرے گئی صحابہ کرام دے اللہ رب العالمین زمان دے پارا قرز قیمت باندے دے نبی علیہ السلام پسنگ کی شفاعت کون کی اوبر زی کہ رسول اللہ مبارک مو شفاعت کی کہ ابو بکر راتا مخ کی منہ راکی عمر مخ کی منہ راکی عثمانی زنورین مخ کی منہ راکی علی مرتضی مخ کی منہ راکی امیر معاویہ سے مخ کی منہ راکی رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین رب العالمین زمان گناہون معاف کی یا اللہ دے ٹھولو فریشانی ختم کی اللہ ہی کریمہ خدای امت تا ہدایت نصیب کی یا اللہ کم خلق تی دین کار کی دی دین پر شعبو کی لگی دلی اللہ کا آغا علم دے اللہ کا آغا دعوت دے اللہ کا آغا جہاد دے اللہ کا آغا تصوف دے اللہ کا آغا تحریر و تقریر و تدریس دے یا اللہ دے ٹھولو خدمات قبول و منظور کی دعاو کی دی مدرسی سرا چی سب منہ کی تعاون کی اللہ ہی کریمہ دے ٹھولو پا کاروبار کی برکتو نواچے زمان دا محلے والا سمرہ مرگری وفات شوی دی اللہ ہی کریم دا ٹولو قبور منور معطر کی دی حاضر جمعی چی سمرہ مشران مرگری وفات شوی خپلوان وفات شوی مین دے و خوین دے نکونہ و نیگانے ترورگانے او ماگانے اللہ دا ٹولو قبور منور معطر کی سوک بیماران دی پا دی حاضر جمع کی شفا کامل عجل ور نصیب کی سوک قرضار اللہ دے قرضون نے اخلاص کی دلر نیز دی خلق شراغلی سمرا اللہ دا ٹولو دارت لقبول و منظور کی آخر وقت مدا کلمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ